ګورئ ښه که ستاسو یاد وي نو پرون موږ سکرین سیور کې څه کار کړی او دا ټول مې ویلي نن زموږ ټاپک دی ورډ او دلته وګوره ون ریزیوم ډسپلی لاګ آن سکرین دې باندې نن کار کوم ګوره ښه د دې سکرین سیور نه ما یو سکرین سیور سلیکټ کړو کوم یو دا 3x مې سلیکټ زه ورته وایم که چېرته یو منټ پورې سسټم ته څوک ګوتې وینیسي مطلب کیبورډ ته ګوتې وینیسي او د دې نه علاوه دا موس ته ګوتې وینیسي او دا میز چې کوم دی دا سسټم چې په کوم میز باندې پروت ده که میز څوک ونه خوځوي نو ته څه کار وکړه دا سسټم باندې دا سکرین سیور چې کوم دلته ما سلیکټ کړه دا اټومیټک په خپله اپلای کړه پوهېږئ په دې باندې خو که چېرته دا آپشن ورسره چې دا بل آن ریزیوم ډسپلی لاګ آن سکرین دې مطلب دا دی که چېرته د یو منټ بعد دا سکرین سیور اپلای شي او دا سیستم څنګه شي لاړ شي مطلب دا سکرین سیور پې اپلای شي نو ته څه کار کوه که زه چېرته واپس دا سیستم راویښوم سپیس سره یا موس سره نو ته ما ته څه کوه ویلکم سکرین ته بوځه او زما نه څه کوه پاسورډ غواړه که چک پې لګېدی پاسورډ به نه غواړي که چک ته ختم کړم بیا به نه پاسورډ نه غواړي خو دې لپاره به څه کوو یو منټ وغیره چې کوم دا به انتظار کوئ ښه او همداسې دا سیستم موس چې کوم دی کیبورډ چې کوم دی دا به نه خوځوي که چېرته تاسو 59 سیکنډ پورې ورسېدی او په دې دوران کې تاسو دا موس یا دا میز چې دی کوم باندې سیسټم پروت دی یا دا کیبورډ وخوځېدو بیا به دا کار نه خو زه ورته مې اپلای کړو ختم یې دې نه بعد وګورئ بل پکې څه دی چینج پاور سیټنګ چې کوم دی دا به زموږ ټاپک په کوم ځای کې کنټرول پینل کې ګوره ښه چې کله زه کنټرول پینل سټارټ کړم دلته دا پاور سیټنګ باندې دې ځای کې وایي ګورئ کوم ځای کې د پاور آپشنز دی دا بدله دلته ښه دې نه بعد راځي ګورئ ښه دا سیټ خو زموږ ختم شو سکرین سیور دلته راشئ په دې کې پهلنی آپشن موږ سره چینج ډیسکټاپ آیکنز اوس چینج ډیسکټاپ آیکنز نه مطلب څه دی که تاسو چېرته دا سیسټم آیکنز چې کوم دي دې ته سیسټم آیکنز ویلی شي ګورئ دا که تاسو چېرته دا آیکنز ډسیبل کوئ یا انیبل کوئ هایډ کوئ یا شو کوئ د دې ځای نه کولی شي اوس ورته هم دا آیکن زما نه دي پکار دا ټول څه هایډ کړو دا موږ د کوم ځای نه هایډ کوو دې ځای نه چینج ډیسکټاپ آیکنز کمپیوټر هایډ کا دلته وګوره چې کله زه په کمپیوټر باندې کلیک کړم او دا اپلای کړم تاسو وګورئ دا کمپیوټر په دې ځای نه هایډ شي نیټورک یوزر فایل هایډ کا دا همداسې نیټورک هایډ کا ریسایکل بن هایډ کا کنټرول پینل هایډ کا ټول هایډ شي که واپس یې راولی دوباره همدې شکل کې دا ټول چک کوي واپس یې راولی ښه دې نه بعد وګورئ که ته چېرته غواړې چې دلته دا وګوره د دې د آیکن یې چینج کړي دا وګوره مختلف قسم آیکنې دي دا که ته چېرته دا چینج کړي یا دا چینج کړي یا دا چینج کړي دا به د کوم ځای نه چینج کېږي دا به دې ځای نه چینج کېږي کلیک کا زه ورته د کمپیوټر دا ډیزاین چې کوم دی دا مې خوښ نه شو نو چینج آیکن باندې کلیک کړه کوم ډیزاین د خوښ دی دا دې راځي اپلای همداسې وګوره دا یوزر فایل چې کوم دی دا مې خوښ نه شو دا به کوم یو راځي دا دې راځي دا ډیزاین مې خوښ شو دې لپاره مې دا ډیزاین خوښ شو چې کوم ډیزاین ستاسو خوښېږي نیټورک دا اخلي دې لپاره کوم ډیزاین اخلي دې لپاره دا ډیزاین اخلم همداسې راشي چې کله ریسایکل بن کې ګن موجود وي نو بیا په کوم ډیزاین اپلای کېږي ورته دا ډیزاین مې پرې اپلای شي او چې کله د ریسایکل بن نه ګن خالي شي مطلب ریسایکل بن چې کله خالي شي بیا په کوم ډیزاین اپلای کېږي او بیا په دا ډیزاین اپلای کړه اوکې کا اپلای تاسو وګورئ دا ټول دې شکل کې چې ریسایکل بن کې ګن شته دا ډیزاین ته اپلای دی دا وګوره او که دا ګن زه ختم کړم نو تاسو دا که چېرته تاسو دا واپس راوستل غواړئ ریسټور ډیفالټ کا ریسټور ډیفالټ کا ریسټور ډیفالټ کا ریسټور ډیفالټ کا او ریسټور ډیفالټ کا اپلای کا واپس په دا ټول سیټنګ چې کوم دی خپل حالت ته راشي او که یو کس وایي چې نه دا ما چینج کړو دا زه واپس ریسټور ډیفالټ سره نه راولم ګوره دا خو چینج شو که نه زه دا واپس ریسټور ډیفالټ سره چې کوم دی نه راولم نو بیا که چېرته دا آپشن ما سره چې کې الاو تیمز ټو چینج ډیسکټاپ آیکنز دې مطلب څه دی که د دې ځای نه زه کوم تیم سلیکټ کړم دې ځای نه نو دا سیټنګ به واپس خپل حالت ته لاړ شي تاسو وګورئ که د دې ځای نه یو تیم سلیکټ کړم دا واپس خپل حالت ته ځي خیال هم دی خو که چېرته د دې آپشن نه زه چک ختم کړم او بیا دا اپلای کړم او دا سیټنګ دلته لږ چینج کړم کوم یو شو دا ځل دا ډیزاین شو اوکې مې کړو اپلای مې کړو ګوره ښه اوس دې نه ما چک ختم کړو که د دې ځای نه زه یو تیم سلیکټ هم کړم دا نه چینج کېږي دا واپس خپل حالت ته نه راځي پوهېږئ په دې باندې نو د دې آپشن مطلب څه دی الاو تیمز ټو چینج ډیسکټاپ آیکنز دا مطلب دا دی که چېرته دا ټول آیکن چینج شي او بیا د دې ځای نه یو کس تیمز چینج کړي نو د تیمز چینج کېدو سره دا ټول واپس خپل حالت ته راوله ښه دې نه بعد وګورئ بل پکې څه دی بیا دلته راځو چینج ماوس پوینټر دی یا ګوره ښه یو کس دی هغه وایي دا چې کوم دی دا کمپیوټر وغیره چې کوم دی دله زه خپل پکچر راولم نو دله و پکچر به په کومه طریقه راولئ که ستاسو یې دا موږ فولډر دپاره م ویلو
خو کدی له ته پکچر راولې د لپاره بسو کې سٹارټ بٹن باندې بکلیک کې آل پروګرام ته بلاړ شي او په آل پروګرام کې بسو کې ایکسسریز باندې کلیک او په ایکسسریز کې بسو والے ایم سپینډ باندې پین نه بعد بسو کې پین بٹن باندې بکلیک او دې ځنه اوپن کړ کوم پکچر یو پکچر ولا سلیکټ کړ کوم پکچر ستا خوخي مکه پکچر سلیکټ کړ ځکه دا پکچر مې خوښ شو اوپن کړ اوپن نه بعد سو کدی باندې کلیک او دلته راشه سیویس او په سیویس کې دوی کې دا پکچر به کوم ځای کې سیو کیږي زیور لوخه ځکه دا پکچر چې کوم ډاکومنٹ کې سیو کړ خو په کوم نوم باندې سیو کړ د نوم نه مخکې بل راشه سیو از ا ټایپ نه بسواله 24 بایټ بیډ میپ او هغه نه بعد د دې چې دا کوم نوم دی دا چینج کړو د دې نوم دی راځي abc.ic دا دی سر راځي سیو کو سیو نه بعد دا کلوز نه بعد اوس وګوره کته چې دا پکچر چینج کې په دې رائټ کلیک پراپرټیز ته لاړ شي او وخت همدا سره رائټ کلیک پرسنلایز ته لاړ شي پرسنلایز کې چینج ډیسکټاپ آیکنز ته لاړ شي دا کمپیوټر والا سلیکټ کا کمپیوټر نه بعد بس وکړي چینج آیکن هغه نه بعد براوز او براوز نه بعد دا پکچر تا کوم ځای کې سیو کړی ډاکومنٹ کې او دا پکچر اوپن کا اوکے کا اپلائی کا اوکے کا دا شکل کو راشي خدینا بعد وګوره بل پکې سره چینج ماوس پوینټر نو پوینټر دی ته ویلې چې کوم په سکرین باندې تاویږي دا ایرو شان کوم دې سیټینګ دی نو په دې باندې کلیک وکړئ خپ دې کې پهلنی آپشن موږ سره دی بٹن په موس کې موږ سره دوه بٹن دی یو ته ویلې شي لیفت بٹن بل ته ویلې شي رائټ بٹن اوس د لیفت بٹن کار سره د لیفت بٹن کار دا چې دا د یو شی ډبل کلیک سره کولاوي او د رائټ بٹن کار سره د رائټ بٹن دا کار دی چې د سره پپ اپ مینیو راځي په خالی ډیسکټاپ باندې رائټ کلیک کوي ډیسکټاپ پپ اپ مینیو راځي او کله دې آیکن نه په کوم آیکن باندې رائټ کلیک کړي اک آیکن پپ اپ مینیو چې کوم دی راځي اوس کته چې د لیفت بٹن سیټینګ سے رائټ بٹن ته چینج کوم د رائټ بٹن چې کوم سیټینګ د لیفت ته چینج کوم دا آپشن چک بعضی کسان چې کوم دی هغه لیفت بٹن نشي پریس کولای هغه رائټ بٹن پریس کوي هغه ګوتې په رائټ بٹن باندې مختلف مطلب هغه لپاره به تاسو کې دا آپشن چک اوس وګوره دا سیټینګ چې کوم د بٹن دی دا ګډ ورشو مخکې رائټ بٹن سره کار کو پپ اپ مینیو کار کو اوس رائټ بٹن سره کار کوي ګوره والله ډبل کلیک کار کوي مخکې لیفت بٹن سره کار کو پپ اپ مینیو ډبل کلیک کار کو اوس لیفت بٹن سره کار کوي پپ اپ مینیو کار کوي او کته چې دا سیټینګز واپس خپل حالت ته بوزم دینه چې ختم اپلای کا واپس خپل حالت ته خدینا بعد وګورئ بل پکې څه دی ډبل کلیک سپیډ ډبل کلیک سپیډ نو مطلب دا دی چې یو آیکن باندې کزه چرته کلیک کوم اب څومره سپیډ سره کولاوي ګوره ښه کزه دې ځای کې یو سلو کلیک وکړم ګوره دا نه کولاوي خیال هم دی خو که چېرته دلته زه ډبل کلیک سپیډ کوالم دا وګوره بیا کولاوي ګوره نه سلو بعضې کسانو ګوتې دومره تیز کار نه کوي چې هغه د تیز پریس کړي ګوره دې خلکو لپاره سیټینګ سلو کا چې کله سیټینګ سلو ته پریس کړه وګوره کولاوي خیال هم دی خو که چېرته دا سیټینګ زه تیز کم فاسټ کم بیا تاسو وګورئ که زه سلو کلیک کوم ګوره شپېته کلیکه خو که دا به نه کولاوي ډبل کلیک سپیډ څومره ساتي نارملی والا بس د نه بعد وګورئ بل پکې سره ټرن آن کلیک لاک دې ته وګورئ کلیک لاک ویلی شي ښه چې کله زه په دې باندې دا موس پریس ونیسم او هغه نه بعد دا زه پرېږدم نو تاسو وګورئ چې دې ځان سره دا لاک کړی دی دا پوینټر ځان سره دا آیکن مخکې وروسته بوځي نه شي بوتلی که نه نو زه ورته دا لاک کا دا آپشن الله چې اپلای کا اوس وګورئ ښه کله زه په دې باندې چېرته داسې یو موز یو څو سکنډو لپاره پریس ونیسم او بیا یې پرېږدم نو تاسو وګورئ د ځان سره لاک کړو مخکې وروسته یې بوځي چې کوم ځای ته ته بوځې دې ځای نه بوتلی شي کته چې دا لاک د ګوره 15 سکنډه یا 4 سکنډه مخکې پریس زه ونیسم بیا دا کار کوي دې ځای کولی تاسو ټایم پولی شئ और टाइम से संग में पे क्लिक करो लाइक का دا والله کم کا چرته ټایم کم چې اوس په ته صرف کلیک کا ګوره د لاک کو وایي په دې باندې خو که چرته دا ټایم زیات کم نو بیا به تاسو زیات وخت پورې دې باندې څه کوئ موس پریس نیسئ بیا به دا لاک کوئ اوس که په کلیک هم ګوره نه یې لاک کوئ خو که یو څو سکنډه پورې پې دا موس پریس ونیسم او بیا پرېږدم بیا به یې لاک ګوره اوس هم نه لاک کوئ بیا مې یو څو سکنډه پې دا موس پریس ونیسئ داسې یو 15 سکنډه یا دې نه زیات دا وګوره اوس یې لاک کوئ کلیر شو نو څومره وخت پورې اخلي دا ولته دې کولی چې نارمل بس دی دومره اوکے کا اپلای یا دا بالکل زما په کار نه ختم دې نه بعد وګوره پوینټر دی اوس دلته وګوره موږ سره مختلف قسم پوینټر دی کوم قسم پوینټر ستا خوښ دی سلیکټ کړئ دې لیست نه چې د کوم پوینټر خوښ سلیکټ کړه دا ډیزاین نه دی راځي دا وګوره پوینټر سټایل چینج
دا ډیزاین نه دا ډیزاین دی راځي دا وګوره پوینټر سټایل چینج شو چې کوم ډیزاین ستا خوښېږي بس دې ځای نه یو سلیکټ کوه اکه ډیزاین به دلته راځي دا وګوره مختلف قسم ډیزاین لري بس یو ته سلیکټ کوه که ډیزاین به دې شکل کړه څه کلیر شوله خو زه ورته یم په دې ډیزاینونو کې داسې یو ډیزاین هم نشته چې زموږ خوښ زه خپل جوړم دا ټول نن کا او نن نه بعد دلته راشه سیویز باندې کلیک په کوم نوم باندې خپل ډیزاین جوړه اے پی آی نوم باندې جوړه اوکې اوکې نه بعد نارمل پوینټر دی ته نارمل پوینټر ویلی شي دا نارمل پوینټر په کوم ډیزاین کې راځي براوز باندې کلیک کړئ نارمل پوینټر لپاره دا ډیزاین اوپن کړه اپلای کړه یس کړه ور دا نارمل پوینټر شو پوهېږئ په دې باندې هیلپ سلیکټ چې کوم د ایکس پي کې کار کوي که تاسو خیال کړئ د دریو بټنو سره څنګ دلته لاندې یو بله بټن وي هغه ته هیلپ سلیکټ بټن دی چې کوشن مارک پې جوړي که ته په هغې باندې کلیک کړې دا ستا پوینټر دې ته چینج کېږي که ته چې دا ډیزاین مې خوښ دی بیا دې ته نه چینج کړي ورک ان بیک ګراوند څه ته ویلی چې دا زه واپس خپل حالت ته راوړم ورک ان بیک ګراوند دې ته ویلی شي چې کله پوینټر په بیک ګراوند کې لږ معمولي شانتې کار کوي او بیزي دې ته ویلی شي چې کله بیک ګراوند کې بیزي شي تاسو لږ وګورئ ښه دې ځای نه زه څه پې کولاوم که چېرته لږ بیزي شي دلته رالم د ایم ایس ورډ مې پرې کولاوم ګوره هغه هم که ته هغه ډبې چې سره راغلی ته ورک ان بیک ګراوند ویلی شي ګورئ ورله لږ یو ځل بیا وګورئ پاورپوینټ ګوره دا ډبې چې سره راغی او دې ته بیزي ویلی شي هم که ته بل نو که تاسو چېرته دا دواړه چینج کوئ ورک ان بیک ګراوند ستا کوم ډیزاین کې پکار دی ځکه ورک ان بیک ګراوند دې ډیزاین کې راځي او بیزي دې کوم ډیزاین کې پکار دی بیزي چې کوم دی دې ډیزاین کې راځي چې کوم ډیزاین هم خوښ بس یو ته سلیکټ کړئ اپلای کړئ دې نه بعد تاسو راشئ او دا خپل پوینټر چې کوم دی لږ په بیک ګراوند کې بیزي کوئ نو د هغې دا سټایل چې کوم دی دا به تاسو سره چینج شي دا وګوره ورک ان بیک ګراوند هغه دی بیزي هغه چې هغه دغه شانتې ساین سره راغلی نه دې په کار ختم یې کړئ ختم به شي ښه دې نه بعد پریسیشن سلیکټ د څه ته ویلی شي که زه دلته راشم ایم ایس ورډ ته ګورئ ښه او ایم ایس ورډ کې یو څه اوپن کړم دلته راځم ګورئ او دې ځای کې پکچر او یو پکچر مې سلیکټ کړو دا وګوره دا بیزي حالت دی چې هغه پوینټر چینج شي دلته راشه ګوره یو پکچر والی کوم پکچر شو دا پکچر شو انسرټ کړه اوس د دې پکچر سایز زه کموم ګوره ښه چې کله زه دې سایز کموم دلته وګوره پلس شانتې ساین جوړېږي که نه دا وګوره پوینټر نه یو پلس شانتې ساین جوړ شو ورته دا پلس ساین مې خوښ نه شو دا چینج کړه ښه کوم ساین مې خوښ دی ورته دا ساین راواله اوپن کا اپلای کا یس کا اوس یې چک کا پوهېږئ په دې باندې د پلس په ځای باندې دا راغله یا دا ډیزاین هم د دې خوښ که بل اخلي بل اخیستی شي ټیکسټ سلیکټ څه ته ویلی شي که موږ دلته راشو لیکل شروع ګوره لیکل مې شروع کړو دې نه بعد زه دا لیکل سلیکټ کوم تاسو ګوره دا پوینټر کم شکل کې دی آی شکل دی که نه زه ورته دا آی شکل مې د دې خوښ نه شو دا چینج کا کلیک کا په دې باندې ښه کوم ډیزاین د خوښ شو دا ډیزاین اوپن کا اپلای کا یس کا او هغه نه بعد تاسو ګوره د دې چې دا کوم ډیزاین آی مې ونه غوښتو دا دی چینج کا ګوره کوم ډیزاین شو دا ډیزاین شو اوپن کا اپلای کا او یس کا ګوره د دې چې کوم ډیزاین دی به تاسو سره چینج کلیر شوله ښه دې نه بعد وګوره بل پکې سره هینډ رایټنګ دی نو هینډ رایټنګ چې کوم دی دا په داسې پروګرامونو کې لکه چې پای کې په لاس باندې لیکي وغیره تاسو کوئ هغې دپاره استعمالېږي ان اویلیبل ساین د څه کار کوي ګوره ان اویلیبل ساین دپاره تاسو څوک دلته راشي مخکې یو پکچر والی لکه دا ما سره یو پکچر او دا پکچر مې دې ځای انسرټ کړو دا مې لږ کلوز اوس وګوره دا پکچر زه لاندې راولم ما ته وایي لاندې بل پیج نشته ته یې کوم ځای ته بوځې دا وګوره دې ته ان اویلیبل ساین ویلی شي اوس که ته چې ان اویلیبل ساین زما خوښ نه دی نو بیا دلته راشه دا ولله چینج به کوم ساین دی راځي دا اوپن کوئ اپلای کوئ یس کوئ اوس یې چک کوئ ان اویلیبل ساین اوس تاسو چینج شوي کوم ساین دی چینج کوئ دا نه دا دی ان اویلیبل اپلای کوئ یو منټ براوز کوئ کوم ډیزاین شو دا اوپن کوئ اپلای کوئ یس کوئ اوکې اوس یې چک کوئ چینج نه شو تاسو یو منټ دا سکرول ته اوس راشي دا وګورئ چینج دی او که نه زه ورته دا ساین مې خوښ نه شو بیا دوباره دلته لاړ شه کنټرول پینل ته او ماوس باندې کلیک کړه څه شو ماوس دلته وګوره کوم ځای کې پروت دی کوم دی دا دی کلیک کوئ په دې باندې دوباره بیا پوینټر ته لاړ شو ان اویلیبل ساین دا ډیزاین مې خوښ نه شو دلته راشه کوم ډیزاین دی راځي دې زه نه کوم ډیزاین والی چې کوم ډیزاین ستاسو خوښېږي دا ولله والی اوپن کوئ اپلای کوئ یس کوئ اوس یې چک کوئ پوهېږئ په دې باندې ښه دې نه بعد وګورئ بل پکې څه د آپشن انشاءالله سبا د خیر بل کلاس ته ځان ورسوئ صحیح